الیکشن د یو وخت خبره ده. د سیتار نوم باندې یو کله و. د اها کلی نظیم سلطان و. یو ورځ سلطان ته خان او گجر راشي. نظیم صاحب، گجر زما چرګ غلا کړی دی او بیا یې وخړله. ما ته د انصاف میلاو شي. نظیم صاحب دا دروغ وایي، ما د دې چرګ اړو لیدلې نه دی، نو بیا څنګه ما وخړله؟ نظیم صاحب، ما په خپلو سترګو ولیدلو چې دې زما چرګ غلا کړله. تیر ځل هم دې زما چرګ غلا کړې وه، دې ځل بیا غلا کړله. نظیم صاحب دا تور دی، تور. غلی شه خانه، تا سره څه ثبوت شته دی چې تا چرګ گجر غلا کړی دی؟ نظیم صاحب، ثبوت زه یم که نه؟ ما په خپلو سترګو وکتلو چې زما چرګ گجر غلا کړله. بس بس، فیصله وشوله خانه، ته خلکو باندې بهر ثبوت الزامونه لګوي. دې د وجې ته به ما ته یوه وزا جرمني کې راولې. که وزا دې رانه وستله، نو دې کلي نه دې بهر کوم. نظیم صاحب، داسې وایي هل هم گجر دی او جرمنه هم مانالې؟ دا خو سراسر زیاتی دی. ستا دې بقوا سره دوې وزې شولې، نن زما کور ته دوې وزې راوله، او که نوره وغپېدې نو پنځو وزو ته یې درپسې رسوم. خان بیچاره هغه نه لاړ شي، گجر سلطان سره کینی. یار نظیم صاحب، اومې منلې، ته خو ډېرې دا حق پیسلې کوې، ډېر زبردست. ولې تا ته پته نشته دی چې زما نوم سلطان دی؟ سلطان خو گجره، تا چې کومه چرګه راوړې وه، ډېر زبردست خوند یې وکړلو. نظیم صاحب، چرګه خو خوږه وه، خو ما ته به خپله حصار کوې. دا څه بکواس کوې؟ د څه حصه در کومه؟ ستا دماغ خراب دي. څه ما دماغ نه دي خراب خان، چې تا ته کومې دوې وزیر ولې، نو یوه وزا به زما وي. کنی بیا ټول کلي کې درنه وایم چې سلطان څنګه نظیم جوړ شوی دی، په دوکې په دوکې. ارې گجره، ته مړه وزا غواړې؟ زه خو وایم چې دواړه وزې بوزه، ځکه چې ته خفه نه شي. عقل دې وزای ته راغلو، ما ته صرف یوه وزا په کار دی، یوه ستا وي. هلته کې خان ښځې ته وایي. خانه، څه وشول؟ نظیم صاحب څه فیصله وکړله؟ خان ټولې خبرې ورته وکړې چې نظیم صاحب الټا موږ باندې جرمنه کېږدوله. ما درته ویلي و چې مه ورځه، هغه چرته زموږ حق کې فیصله کړې ده چې نن به وکړي. دغه نظیم خو صرف د هغو خلکو په حق کې فیصله کوي څوک چې پیسې ورکوي. نه نو ما څه کړي وه؟ زما مخې ته یې چرګه غلا کړله، خو اوس ما سره یوه لاره شته ده. دوی به راځي او ما نه به مپي غواړي. خانه، تا سره څه لاره ده چې هغوی تا ته راشي او تا نه مپي وغواړي؟ بیګم، زه په کلي کې دغه خبره خوراوم چې زه هم راتلونکي الیکشن ته ودرېږم. بیا ته ګوره چې سلطان او گجر څه کوي. دې خبرې کولې نه بد خان بهر څو کسانو سره میلاو شي. مشرف او عمران شاه، زه تاسو ته یوه خوشخبري درکوم. راتلونکي الیکشن کې د نظیمې دپاره زه هم ودرېږم. دا څه وایې خانه؟ ته رښتیا ودرېږې که موږ سره هسې ګپ لګوې؟ زه رښتیا ودرېږم. تاسو خو به ما ته ووټ راکوئ که نه؟ ولې نه، ووټ خو به خامخا تا ته درکوو، ځکه چې هغه سلطان اوسه پورې موږ ته څه کړي دي، الټای برباد کړي یو، او دې نه علاوه موږ ته ستا ایمانداري هم معلومه ده. ستاسو ډېره مننه کوم چې تاسو ما ته اوټونه راکوئ. اوس داسې وکړئ، لاړ شئ کلي په هرې کوڅې کې خبر ورکړئ چې خان د نظیمې اوټونو دپاره ودرېږي. یو ورځ کې د کلي هرې کوڅې کې دغه خبر خور شي چې خان اوټونو ته ودرېږي. اخیر دغه خبر سلطان غوږ ته هم ورسېږي. حیرانه، دا څه بکواس کوي؟ خان د نظیمې اوټونو دپاره ودرېږي؟ ستا دماغ خراب دی چې ته دغه خبره کوې. نظیم صاحب، د کلي هرې کوڅې کې د خان چرچې دي، او ټول خلک وایي چې موږ به خان ته ووټ ورکوو. خان زنده باد، خان زنده باد. سلطانه، ته غرق شولې، ته تباه شولې، ته ذلیل شولې. خان خو ټول کلي واله په ایمانداری کې پیژندي چې خان څومره ایمانداره دی، او بل پله خلک ستا بیمانۍ هم پیژندي. خلک به ټول اوټ خان ته ورکي، تا ته نه. گجره، تا خدای غرق، زه تباه نه وم خو تا تباه کړلو. زما خو به د نظیمې خواب ختم شي که خان ودرېږي. ستا د نظیمې خوب اله ختم شو چې خان دغه اعلان وکړلو چې زه د نظیمې دپاره ودرېږم. خو ته راته دا ووایه چې ته نظیم جوړ شوی، هغه نه دلې تا څومره د خلکو خپې کټ کړي دي، یعنې پیسې دې جمع کړي دي؟ نه، تا ته ښکاري نه چې دغه بنګله ما په څه جوړه کړې ده، خو د خلکو پیسو باندې مې جوړه کړې ده که نه؟ کوم پاڼ چې راتلو هغه باندې مو ما خپل کار کولو. دې نه علاوه در سره کور کې څومره روپۍ دي چې هغه خان ته ورکو، او ټونونه سایډ ته کو چې ستا په مخالف څوک ونه درېږي.
ډیر خوګه جرا تا خو خاموش وره را کړله یو بیگ به پیسونه ډکو هغه به خان ته ورکو چې د زمینې سایټ تکو لږ ساعت بعد سلطان او گجر د خان کور ته ورشي. اری نظیم صاحب خیر شه دلته کې څنګه راغې؟ وزیحې مې پرون کور ته دروستلې وې. داسې خبره نه دی خانه، زه راغلم چې تانه مپي وغواړم. ما تا سره زیاتې وکړلو دې د وجې ستا وزې لږ ساعت بعد زما کسان روولي، ما ماپ کمانه غلطي وشوله. مړه نظیم صاحب دا څنګه خبرې کوې؟ ما ته وزې مه واپس کوې، هغه وزې خو ستاسو حق وي. دینې علي زما د پیسلو وخت را روان دی، بیا به زه ستاسو پیسلې کوم. خانه زه ستا مطلب نه پوهه نه شومه، څنګه به ته زموږ پیسلې کوې؟ نظیم صاحب زه د نظیمې دپاره ودرېږم، ټول کلي والا خلک وایي چې موږ به ووټ تا ته درکوو. خانه زه تا ته یوه مشوره درکوم، که ته نظیمې ته نه ودرېږې نو زه تا ته 50 لکه روپۍ درکوم، څنګه دې خوښه ده؟ څه ته ماته پیسې راکوې او ما سایډ ته کوې؟ وا نظیم صاحب وا، څه هوښیار یې خانه. سوچ وکړه، 50 لکه روپۍ درکوې، دومره روپۍ ته ټول عمر کې نه شي ګټلی. نه چې ما ته روپۍ هومره کوي نو بیا خو لږې زیاتې راکي، مطلب 1 کروڑ روپۍ. که 1 کروڑ روپۍ نو زه نظیمې ته نه ودرېږم. ارے خانه ډیر خو، ما 1 کروڑ روپۍ بیگ کې راوړي هم دي. خانه ستا ډیره مننه کوم چې ته نظیمې ته نه ودرېږي، او دینې علاوه ستا څه مسله هم وي چا سره، ما ته رڅه ستا په حق کې به فیصله کوم. په دې وخت د کلي والا خلک ورباندې راشي. وا سلطانه، وا ډیر زبردست، تاسو وجې زموږ کلی ته چې کومه ترقي میلاو ده، داسې ترقي خو به څوک ټول ژوند کې ورنه کړي. د کلي والا خلکو اوس خو مې وکتلو کنه، تاسو ثبوت غوښتلو دغه د ثبوت. بلکل، د دې حقیقت پرا واضح شولو چې دا ګڼکپ ته ګڼکپ. ها خانه، نو دا ستا پلان و او مونږ دې ګیر کړلو؟ سلطانه زه د نظیمې وټونو دپاره نه وم ویلاړ، صرف ستا حقیقت ښکره کولې دپاره ما دغه پلان جوړ کړی و چې ستا ګندګي خلکو ته ښکاره شي. د کلي والا خلکو هغه بیګ کې ستاسو حق دی، هر یو کس ته خپله حصه ورنه ورکړي. خانه راتلونکي وټونو کې به تا نه مونږ نظیم جوړوو، ته به نظیم خامخا جوړیږي. گجرو غرق شولو، نو بیا تبا شولو، نو بیا دوستانو ده ها کهانی ده غپوری واقع. تاسو ده ها کهانی خوخشیوی نو دا در سرا لایک او چینل در سرا سبسکرایب. بلی ویدیو رتلو پره دلوی الله پا امان.